دا وخه په غندب کې موجود یم. دلته د غندب تکلی یو ګرین جرګه وشو چې په هغه کې حاجی غفور خان جدون، ارپان خان جدون، اجن خان جدون، نور مشران چې کوم دی، امت خان جدون، حاجی غریب شاه جدون، هغه په کې خطاب وکړ. دوی دا متفقه فیصله وکړه چې د آیس خلاف په چې کوم دی ټول کلی متفقیږي، څوک چې دغه ناول کاروبار کوي د هغه خلاف به د غندب جرګه چې کوم دی نو مکمل سوشل سماجی بایکاټ کوي او دا خلک به پولیس لا والا کوي. په دې موقع باندې حاجی دولت خان، دولت خان جدون، غفور خان جدون، غریب شاه جی صاحب او ارپان جدون، امجد گل او نور مشرانو خطاب وکړ او وی ویل چې موږ نور خپل نوجوان نسل نه تباہ کوو، څوک چې هم د آیس کاروبار کوي دا غیب مخنیوي کوو، هغه کس په چې کوم دنو پولیس ته والا کوو. په دې موقع ڈی ایس پی ټوپۍ، افتخار خان، ایس ایچ او، آی ڈی ایس فواد خان، هغه هم تقریرونه وکړل او واضح طور باندې دا وی چې د دې داسې قسم خلکو نه به شپارس کوو، نه به د دې دا کوو، مکمل د دې خلکو به سوشل و سماجی بایکاټ وي، موږ نوجوان نسل تباہی ته نه پریدو، پولیس سره به موږ مکمل تعاون کوو. نو گرینڈ جرګې چې کوم دنو ډېره سخته فیصله وکړه، هغه وی چې دا د علاقې د مفادو لپاره، د خپل نوجوان نسل د بچکولو لپاره داسې قسمې سختې فیصلې به کوو. ماته یو ورځ دې سې چوسې پکا دغه په دغه تانه کې وی دا دغه دی رون دی دا وګوره د موږ ته خو د آیسو د ایرونو ډو پته نشته نسکو یاره. ما اوس پورې په خپل ژوند تیر کا اتیا کاله مې عمر شه، ما اوس پورې نسواره مونږ نه چوسې خو نه نشو ډېر سخت خلاف پوښلې ادا زمنګ بچی دی، زمنګ بچی، زمنګ بچی تباہ کیږي، زمنګ نسل تباہ کیږي. دا په سن 86 کې چې کله په غدون باندې دا فوج را لیو دا افیمې بندول نر کرنل نور بادشاہ دے دی جلالاو وزیر مقصلا دا جنرل فلیک سے رشتہ دارو هغه په 77 کې تقریر کوي، هغه کوما به دا افیم تاسو کوي ادو سلور کله پس بل دی له ایرون جوړی کی رغب جوړا ټول کوم بس تاسو تباہ کی استا سو بچی به تباہ کیږي، منګه نی دی استا سو بچی به تباہ کیږي. دیکھو نن آئی جائے سبب سواب ہے کہ بلر بدھا کی تاشن چلے چی یو اسپیشل کمیٹی والا جوڑ کے دی ینگ الکان آگا ینگ الکان ہوتا دا اختیار ور کے آگئی دی دا آئس والا چسو کے خرسے اگر یہ غنی بھی پولیس پہ سر تعاون کئی کہ ہیرون خرسے کا آئس خرسے کم چرس خرسے چرس خرسوں میں جرم دے گورے ہر چیز جرم دے گورے کم چیز جرم دے دا شکر الحمد للہ چما پہ خاندان کے سوگ نشتے سوگ وقت دار آتا نیچے ویلے سکو پخبل جیسا خلاف ہے او که دی که زمنگ پر مرگرو که کوگورا داشن چل لیں در تاسو یو خبر اکوم اس دی 80 کسانو لسٹ ہے، در 100 کسانو لسٹ ہے، در شپک شلو کسانو دا پری دی خود تاسو دام لاو تڑی چه سو که خرسائی که تاس تا پتہ نستاسو پیمان که فرقی که تاسو دا سڑی ماف که کم آخا مغا دو سالور زر شپک زر لز زر روپے راڑی داغشان شراب خرسی لکی داغشان کولاو پا کارخانو که مخرسی لکی ولی نینی ولی کی وہ خام خا دے کے دا کار دے کہ کارخانوں کی خرچی اگا با گندف ترا جی دا گندف لبا ما کارخانوں تا جی گورے پوچھ لے دا دی لکھوڑو سا پٹ نہیں دی گورے گورا دی سرا یہ ایس آئی دا ایم آئی دے سپیشل برانچ دے آئی بی دا دنیا جنسائی دی دی سرا اور دا دی لیو سڑے پٹ پاتی کی سوال اسٹے چی دے سے چولا دا علاقی سے چو اور دا علاقی ڈی ایس پی لبی اسیز پاتی چی سوال اسٹے اور نہ پاتی کی گی گورے دا رتا ہوا نہ تاسو داشن چلو کوئی چیز زمنگ دا سر تاون دے تاسو راغلی دا کلی زمنگ مشران ٹول خبریں پڑے دیکھے دا ٹول معزز بھی ممبران دی ناظمان پاتشی اسے معزین دا ٹول سورج کم دی کہ دا ٹول دا سورج چیز حضر دا ٹول دی کلی پدے دا غبانی خپا دی پدے آئیس مانی پیرونو مانی سبا بچے بلر دا منگا تانا کے ناس تو دائیس سے چو سے یا بودھے رال دے دا ملاخیل ہو نو آگا بھی چیز دا خپل زوے برکو نما ہوتا ہے بس خوری ورکی دو کسان وغی دستخط پہ درے مکو اگئی بوتے یو پہلے پر لڑ دن نہ داشن چلے چھ مورے تنگا کڑے مورے مڑولا نہ دا خکار نہ رے مورے پوچھتے داشن مور تنگئی پلار تنگئی پلار بانی تماچا کی دی وہی اولم دے کدا سیز لارا نہ رکھے نہ داشن چلے چھ دا خسیج نہ رے دا دے اس دا فیصلہ ٹل فیصلہ ہو کئی دا ماجیگر ٹیم دے چھ دنن نہ بات نہ بتانے تزی نہ بت حاصل تزی اور دے دی حلفین آغا سڑے دی نیو چکم سڑے دی کار کئی لکر پختو پا لارو چارو دا دیزوالای پا آغا لین دینو آغا سیز باندے پوا دے ایس پی سے وہ تاثر سوابائی کی جو وقت تیر کو تقریباً دے سالور والو تاثرونو کی وہ زمونگا دا ٹوپائی را تاثیلو دیکھے بتاستا ہم دمر اندازہ لگی دلیو چیر دا یو دیر دے دریو تاثرونو پر نسبت پاندے یو دیر پورا مندے او خاص کر زمونگا دا گدون علاقہ یو ډیره پسماندہ علاقہ ده. نو دې کې ککلی کې یا مثال تو زمونږ دی علاقہ کې
ای مشران له خدای پاک کوم روجون کې برکت واچیو کدا سی جنگ شي ک جګړه شي کدا خزه د خاون مسله شي کدا پولی د پټی شي نو کوشش زمونږ حد درجه دی او تاسو د پولیس ته سره تاونی پکې مونږه کوشش دی چې را دا ولا د کور په دننه باندې دا مسله حل کو د هر یو خبرې د الکول د پاره ناشته دا او خبرې کولې نه په جنگونو باندې خبرې حل کیږي نه په تاڼو باندې حل کیږي نه په عدالتونو باندې حل کیږي سو پورې چې د منشیاتو خبره ده نو زمونږه د علاقې مخکې دا غیره وه دلته به خلکو اپیم داسې کرل لکه څنګه چې خلک غنم وسکري بیا 85 کې یا 84 کې یا 86 کې دا ګدون سټیټ رالی راته شوه ده نو دا په هر معاشره کې لکه خامخا ای زمونږ وو چې هر ګندب سپا دی پلانکې کلی سپا دی پلانکې کلی سپا دی نو هغه به اسې خبرې خو زمونږ ستاسو چې دلته هیچا سره نه دی SHO نه دی DSP صاحب نه دی DPO صاحب نه په دې ګندب کې چا سره د پولی پټي سم مسله شته نه چا سره سزیاتیات شته دا څومره ادارې چې دي هغه د ضلع په سطح دي که د صوبې په سطح دي دا د عوامو ته ناست دي د عوامو خدمت ته ناست دي مونږ که خاص کار دا آیس دي که چرس دي که پوډر دي که پیم دي په نومې نشه چې ده زمونږ کلی ته نه بالکل د دې سیز نه خلاف وو خلاف ته او خلاف پتی ان شاء الله تعالی شان په شان مطلب ان شاء الله تعالی تاسو سره ولاړی دا ناظم صاحب ناست دی کې د ممبرانو ناست دي چې کله مونږ دلته خپل یو میټینګ وکړو مونږ دلته قرارداد پاس کو یو هفته لس لس راځي په ځای په ځای باندې مونږ چوکونو کې وو هغه ټیم د آیس نو پوډریان وو نو مونږ به اکثر د ګاډو تلاشي واغسته چې کم پوډری سړی نو مونږ په دې کلی کې تقریبا ټول عمر چې تیر کو نو خامخا نوې کلچې را رسي نو څوک په سکې مبتلا کیږي او څوک په سکې نو چرسونه هم منگلی دلی دی شرابونه هم منگلی دلی دی دا پوڈری هم منگلی دلی دی خو په خدای می دی قسمی چې کم ناسور دا آیس دی ما داسی او دغه سی تاسو ټولو نه دیلی دلی هغه کې آباد رز میں ناظم صاحب سره خبره کوله چې یاره هغه پوڈریان کې اونو دو معاشری ته پاره بلک دغه خو هغه به خخه لګو عجز به او خدمت پې کو زیات نه زیات د هغه نشي د پاره به سغلا غلطی پہ اکڑاؤ وقتی طور کار بے چلاؤ اس دا آئس شکم دی دا خوی اب دا سی ناسور دی کما تا میر بادر نیغ نیغو قتل نظام میرا تا میر بادر ما تا نیغ نیغو قتل زما زین تا میر بادر را لے نو ضرور تا اروارت تا او ترت تا ماما کاکا تا ہم چیزا میر بادر ما تا نیغ نیغ کی گی او دے ما پتشوی دے مولی نو دا یو مطلب زین تا یو خبر راشی کدی چا دا سی دا مور طرف تا زین لڑشی چیارا دا مور می وجنی دغه سی د خزی او دغه سی په معاشره کې بل ځل نو دا ناسور مانو لیدل او دغه سی تاسو هم نه لیدل دوه په مخ کې زما خپل د ماسیز وې دي سکه د ماسیز وې دي د شغیب وې دي بالا علی شرخیل خالد نو مې دي او هغه بدا آیس کلو بلکې دا په کې ماته چن کسان وې چې زمونږ مس کې په کې دا یو نیم کال مونږ بار تیر کو نو ماته خلکو وې چې د آیس کیو مو د ځان سره دا ینګ لکان راړی یو مو د سرور کسانو راته گیلا وکړه ما ویار د څنګه چللې زمونږه یو ویسای غیر راغلی و غي آسی اچانک چې څنګه په بیټ راغلی و دې په نشي په حالت کې او نشه وسره اونی سله چې کله اونی سله ما ته پته ولګی نه دایسه چوسې بناسته او زلړه ما یې سچو سې ته وی چې سچو سې زخه په دې مویم کې لګیم زما خدا سوچو خو دې ځکه کې دا چې کم کار تاسو وکړو دا سړې دې چې کوم دنو چې بالکل دنه دغه نشي زیده ماسیز ویم نو زره توام چې بای چې څه کې دي شو کوي وسره حالانکه موږ زو زمونږ سیاسي خلک یو زمونږ به مثال په تورخه مخه چرسي پسی موږ زو پوډري پسی موږ زو خو ما دغه ځای کې و چې رنده خدای ماشيري ناسور دی ایسې چې صرف دغه ناستې درته وي چې را تاسو د کلی جرګاو کوي ما د ناظم صاحب سره دغه کو ما وجن او غفور خان چې صرف دغه ناستې دی ته مو وي چې را داشې دی نو چونکې د دې معاشرې موږ ټول یو سیزونه یو خلک یو موږ د ښکاریږي چې بای په معاشره کې څه دي نو غفور خان چې صاحب راته یو مثال لاګه چې پرون داسې یو کار بنوم شو دغه سی تاسو وګورئ په دې معاشره کې دا ینګ کل تقریبا ټول په دې کې مبتلا دی او ډیر سپید پوش خلک هم په دې کې ګورې لګیا دي په خدای مې قسم چې زمونږ په شان خلک چې لکه هغه بارګر دي یا سیاست کې یا مشوري کوي هغه خلک په کې مبتلا دي نو اوس تاسو وګورئ چې دا کم دغه نو درد جړل ختمول دي د دې لپاره
दादी जे की गुंडा दा डी एस पी सी एफ संग तिर डी एस पी सी एफ हुई जमा हर किस्म तावन बर सर चित्ता सुधा कार को हुई जमाना को पुलिस सिस पाती नहीं डी एस पी सी एफ सर मंग मशवरा उकड़ा अवनंदा चुगुण शिव नु दा पदक सिलसिले की द दिन अलावा मंगा टूल रुड़े हूँ दई सकबाज उकात नमूना राशि दागेम लग वजात कुम अक्सर दासी राशि चेहरा दस अच्छा नुमरा ले यार से अच्छा लस का लमक की शल का लमक की कच्चा तगल दगशी भी खुद नंद से अच्छा सब ते नंद से अच्छा कई सो ददनु उम्र राशि नु से अच्छा जमाने गणी चेहरा दाखो मिसाल पुतूर दो उकड़ल क जमान उम्र राशि नु जबाई मिसाल पुतूर मौजूदा दाखो कुम चेहरा दाखो मासर अजुन खान कई नु दख की द पारा उम मंग दाड़ी स्पीसी उम नास्ते सुचो से उम नास्ते डी पी ओ से लबुम दागा जरगजू और दी बो सकम सीधा मशरान वो तुम हुई जमुन सुचो से डी एस पी से चेहरा तो दख नमून चेराशी के इरफान दर ले इरफान नमून दर कड़ल دا نمونه د دې چې کوم د تاسو تپوس کوي تاسو خریداری کوي نو چې کوم سړی نه خریداری وکړه د هغه سړی موږ دا ټول چې ناس یو موږ به سره نیو بای چې سو سره کوي څه قانوني لار ده هغه سره کوي موږ به پسې نه راځو نو چې کله موږ دیږي چې دا اې دوکو چې دا غلط سړی د دې آیسو خلاف موږ اعلان جنگ وکړو نو دا به موږ په دغه کې کامیاب وو زموږ دا نسل زموږ دا بچي وو په دې کې بچي د دې لپاره موږ راټول شو د دې نه علاوه یو خبره په دې مکوونه بل کوم زمونږ دا ټیکادار سی بومرا لے نو چونکہ دا پروگرام تو دی نو وہ ٹیکادار سی بارہ کے چرا کم زموں گا نوجوان نسل تباہ کی دا زموں گا استاس و اخلاقی فریضہ رہ اوادی شریف کے راضی چمن رامن کرن فل یغیر بی ادے و ان لم یستطیع فبلسانی و ان لم یستطیع فبقلبی ذالک اضعف الایمان چکم یو کس تاسو نہ ہر یو ناروا کارو نسو نو پکار دار چا غتا سو پلاس بن کے کپلاس نشی بندولے نو دا غی بدو خلاف خپل خله استعمال کړي او خلق ساغي په حقیقت باندې پوهه کړي او کچر ته دام نشي کولې نو بیا هغه بدو ته په ځړه کې بدو ګوري بد ورته وایي نو تاسو ټول پوهه خلک او خيار خلک دانشور خلک نو چې موږ تاسو په دې باندې یو اتفاق راي جوړ کړو یو اتفاق جوړ کړو چې زموږ نوجوان نسل دا تباہ کړي او چې کم یو ماشوم زموږ نه په آیسو باندې راوغښتو نو دا تباہ شي یقینا بیا به دیر دیر پارا غلام کئی دے بے دیر پارا بیا چکم دن بد کردار ہے بد اخلاق ہے ان کی تاکہ نشیر پارا بدے خپل ځان بیا برابر ہے نو دے دیر پارا تاسو ټول له تکلیف در کړی نه بټای نه چې ته 400 نه د نور منشیات او بدی ګندب کې نشته نه خو بیا هم زمونږ د اکلې بدی علاقه کې او بدی صحابه کې دوره بدنام شوی دی چې څنګه دولت خان او چې دیش کسان لوی سولیخ په 500 په زیات نه دی ټول کله زمونږ بدنام کړی دا هر ځای کې شته دی دلته هر ځای کې شته دی د دینه پس دلته کې ګوره بدی کې لیکي لسته کاله مخ کې بلرګي راته د بارنه دا ټول مشران دې خبرې غواړي چې څو څه بدل ټول تاسو ته پته نه دي هغه لرګي بدلته کې دې غرونو کې نه کټ کې ده نو بدلته او د بار نه براته دلته د ډي پي او سیب چې کوم دې ټیم براته غي بچاپی لګولې ریډي اس پی سے بزان نه راته چې څو څه بزان نه راته د خلکو د ګودامونو نیم لرګي چتکړي دي خوښه ختمې ده نه او چې کله حکومت پسې دغه راوغسته د بنیاد نشه بند کګنه نو نن یو لرګی دی سو کوئی ما خپل آبادې کړې د چکداری د ډیپو نه مې ځان نه راوړې نه ملاویږي نو زما حکومت ته ټیک تر ډی ایس پی سے بدوره د غنی خدا میډیا والا دی حکومت ته مې دا درخواست چې دا د کم ځای جړی دی دی لا اس کم ځای جوړې کوم تاسو په دا کم ځای نه راځي هغه جړی ولا کټ کوي حکومت وشته وسایل سرچته هلته نه کټ کوي دی په نه راځي او دا دی چې کوم خلک دی چې څنګه خبرې وکړي بالکل دی ټول کجله اتفاق پکار دی چې دا خلکو او بیا چې کله پولیس یو نیسی نور خو تانی ته خلک لري چې هلته نه راخلاص کی دا تانی نه بچي نو ته عدالت نه اپتا پاس چې کوم دی نه عدالت ججان لا لوم پکار دی چې مهرباني وکړي چې کوم بی ګناي غي دی پری دی او چې ګناګار خلک یې له سزا ورکړي ګن سزا چې ته دی ملکی بس دا شفیق خان ناغلو پینځه شپږ پرچې هغه وکړي زمون په ګلی کې سیګریټ نه میراوي سیګریټ بالکل اس کو پارا کچھ اس پرچے سورہ وقت پرچہ شوی نہ تھا پرچہ شوی نہ تھا اوریجنل خود خر سی گی کہ اکور کی رونی یا آئی اسکول والا پیداشی نطور کور سکون دبا برباد شی طور مشر مانا با دکلی پا دی چر سو پوڑرو مانے بہن ہوا اور چکلا اس زمان حقیقت خبر دائی زمان دکلی اگر جرگا سسٹم نشت ہے اسی مون غنڈی گو او خبری من کو خیخ ہے پولیس پسو ہوگی پولیس نے ڈس پی سے بھی جا کے ناستے دا اسٹو سے ناستے دے اس مقام بڑھ رہا جدے بزیبل پر رہ جیے آئی ایس منٹول وہ چی بھائی دا تو بھائی دا دا زمنگا دا کلی دا علاقے دا خلکو دا ہر چاہ دا پارا یہ ناسور دے نو چی ناسور دے نو بیا میرا بانی دادا چی دا کہ ناسور پر سے کم از کم منگ دا سپیت پوش خلق تانے تا نزو دا کہ زمان زوے ولی نہ دے
जमा रूर बोले ना रे जमा त्रस हुए बोले ना रे जमा वारू बोले ना रे अवगे बदमली कही उसे कोर के धन न घुट के कोम कि बचिए मकवा माँ बला जुला कि माँ आया ना मखला सवा अवगे बार बार कही अब नुए पर रिश्ता जमा सिर पर जुए रे अनूर जमा इस न रे पकार दारे कि अगर मुखाली पतुकू अलबदा कोम समीगी अलबदा खल समीगी सो से बसूगी इसकी से बसूगी नीशु बोले मक्के जमुंडी को मीटी हुआ था टूल था पता था उनको 5,000 रुपया जुर्माना चाहो माखाम पुआ के डस्का मुझे सर 5,000 रुपया रस्ते वही के मोतबर खल खुदा से कहा रुको चाहे वो माखाम टूल अशपा सम डजा रुको बिजल लस जरा रुको लस जरा ना दा दा पुख्तो गुनांगारा बाद पुख्तो दकरी जुर्माना बंदा बाद आया ना पल बचो तक पल कशरान तमे शर्वी जले उठा दूने गई और सारबा कहे माने जुर्माना ली वो ना जमुन शर का दुरुस्त सोचो गई कि जमुन पपटी के घर के बाद सारवे रे चाप पटी दलड़ो او ما خام بورتا گیلا کڑے بھائی بھائی ستا سروے زما بڑی تر اگل زما پتلو نگا پ کسا تو سروے بھی الا زر بوزا سروے گیلے چانس لا برداشت کولے نن انسان گیلے کی گیو عمل پہ سوک نہ گئیو خو خبر ائی ڈس پی سے برالے زمن خود کے خبر ا رہا تھا چکلی کی دد کلی شرم دے گورا گند سورا یاد کلے دے سورا عزت دار خلق تے سورا پر صحابہ ذلہ کے گورے ڈس پی سے بتایا پوات تھا پوات زمن صحابہ دے और डी सी साहब उम जमुर थोड़ा वक्त जाते का सड़े उभी जानते डीजल साहब है कि कली जरा पास होते गंदे तो कली सिफत कई देखिए सख कर दे देखिए सपा रखो ना दे देखिए वो जरगा सिस्टम दे जरगा जी खत्म हो चाहिए बोले मंग से भी खत्म हो।